د هلمند تلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم. بصیر الحق دی له مو د کرنې خبرونه ده. درنو لیدونکو هلمند چې روغ جوړ او خوشاله بیس او د صحت جامع او به مو بتن وي. نن مو خبرونه د خوجو مرچکو روزنه د ځانګړې کړې ده. د خوجو مرچکو په اهمیت جغیږو چې خواجه مرچک څومره مهم نبات ده، په هلمند کې څومره کرل کیږي، په افغانستان کې څومره کرل کیږي. په دې اړه لومړی د خبرونه په لومړي سر کې یو څه معلومات اورو، او له معلوماتو وروسته بیا د دې مرچکو له روزنې سره خبرې کوم. ملتیا مو وکړي. خواجه مرچک، د مرچک له نوم سره موږ او تاسې ډېر آشنا یو، او داسې څوک به نه وي چې نه پېژني. خو دا هغه مرچک نه دی چې ترخه ماده لري یا یې د تریخوالي په خاطر موږ او تاسې خورو. دا خواجه مرچک دی چې زموږ د هېواد په ډېری ولایتونو کې کرل کیږي. د دې مرچک نه خلک ډول ډول خواړه جوړوي او په خوند خوند یې خوري. دا نبات په هلمند ولایت کې هم کرل کیږي او په ډېره ښه توګه وده کوي. دا نبات د اقتصاد له پلوه هم خورا اقتصادي دی. په لږ وخت په کم لګښت ډېر حاصل ورکوي. د روغتیا له پلوه هم د انسان د هضمي سیستم فعاله ساتي. د دې مرچکو توپیر د ترخو مرچکو سره فقط په حجم او خوند کې دی، خو بوی یو ډول دی. د هلمند تلویزیون درنو لیدونکو بیا هم له تاسې ټولو څخه ډېره زیاته مننه کوو چې د خپرونې په اړه مو څه معلومات واورېدل. دارې د ژمنې سره سم د مورچکو، هغه مورچک چې خواږه دي یا سبزي ته پخېږي، د هغوی د روزونکي سره خبرې کوو. نو تاسې ته هم بلنه درکوو چې دا خپرونه تر پایه راسره وګورئ چې د مورچکو په اړه، هغه مورچک چې خواږه دي، د هغه په اړه معلومات ترلاسه کړئ چې د دې د اوبو سیستم څنګه دی، څنګه کرل کیږي، حاصل یې څنګه دی، د اقتصاد له پلوه څنګه دی، په هلمند کې ډېر کرل کیږي، نه کرل کیږي، رواج دی، نه رواج. نو راځو د کاکا جان سره خبرې کوو. لومړی به خپل ځان تاسو ته در وپېژني. زما نوم د هلمند د ولایت محمد اغا د بولان اوسېدونکی یم. د دغه بزګرۍ په هکله باندې موږ دغه شی چې موږ معلومات لرو. مننه کاکا جانه. د مرچکو په اړه لومړی د دوی په اهمیت راسره وغږېږه چې څومره مهم دي په سبزیجاتو کې، ځکه ډول ډول سبزیان هلته کرل کیږي. په هلمند کې په څېړنیز فارم کې څېړنې پرې شوي دي. دا مرچک چې اوس موږ خبرې پرې کوو څومره مهم دي او د اهمیت څنګه؟ مرچک شی دي، ډېر مهم شی دي، او د ډېرو اوبو سره علاقه نه لري. که ډېرې اوبه ورته ورکړې صاحب مانه دا وچول لري، او د کودو د سپین کودو سره مې ډېره علاقه نه لري. کود تور چې ورته ورکړې د غونې قوت دا لري لږ سپین، که سپین ډېر ورکړې وچوي. او دغه مرچک چې دي دا څو کاله تر مخ نه رواج و په زموږ په هلمند کې. دغه مرچک چې دي اوس د خلکو یې ګټه لیدلې ده، معنی یوه کیلو یا یو من په 100 افغانۍ یا په 200 افغانۍ دي. نو در نورو حاصلاتو، در جورو، در غنمو، در دغه حاصلاتو پیسې ډېرې دي.
او دغه چې دا ګټمن شی دی یوه ځمکه معنا د سوزبراته نه بلیږي کمزورې کېږي نه کله معنا جوارې چې کمزورې کوي یا معنا غنم کمزورې کوي یا معنا پالک کمزورې کوي د دې ځمکه معنا پر حاصلات باندې مکمله پاتېږي و همبار ته دغه ضرورت هم نه لري او در نور شي باندې دا پیدامن شی دی. په څه وخت کې دا کرل کېږي که د کرلو وخت یې روښانه کړم؟ د کرلو وخت یې په حمل کې دی که بیا چېرې د حمل راودي خواته څوک د حمل د وکړي او که څوک معنا د جوزا د وکړي د جوزا د چې دي د پا پورې د ژمي د اخره پورې د راکبه پورې دا چې یخ وي د هغه زمانې پورې معنا د حاصلات لري او د جوزا د چې دي چې په جوزا کې دغه په عمل کې وکړي هغه معنا د کوسه پورې یا د راکبه پورې نه رسېږي د ونې دا لمبه وشي تاثیرات په راولي بهه وچوالی وي. د یخ سره څنګه د یخ به سره یخ خرابوي که یې نه خرابوي؟ یخ یې معنا چې یخ یې که چېرې معنا په یو تونل کې وکړي یا په یو بیټ باندې معنا پلاستیک کې شخلې په جګې کې د کال لپاره پرې کړي هېڅ په یخ پروا نه لري چې تر څو دی وچ شوی نه وي نو دا چې دی ګشمن شی دی. خاوره یا مځکه څه ډول وي؟ باید ډېره نرمه وي کلکه وي ځکه ډول ډول سبزي په مختلفو خاورو کې کرل کېږي. ځینې سبزیجات داسې دي چې په کلکه خاورو کې کرل کېږي، ځینې په نرمه خاوره کې. د دې مځکه یا خاوره څه ډول وي؟ باید نرمه که کلکه وي؟ د دې مځکه باید چې نه کلکه وي نه ډېر خوړه وي. دا نمهاله مځکه وي معنا چې خپل ریښه دا خپله وساتي وچال کې مځکه نه وي. دا معنا د نو په خاطر باندې چې دا خپل انرژي د مځکې سره کشه کړي. نو داسې مځکې سره چې نورمال مځکه وي ډېره کلکه هم نه وي نه ډېره خوړه وي چې هغې باندې لمر زور کېږي چې دا نورمال مځکه وي د هغې سره باید چې دا خپل دغه اکسیجن راکش کړي. که څه هم مخکې تاسې ورته اشاره وکړه د اوبو یا بیارۍ سیستم په څه ډول دی؟ اوبه ډېرې غواړي لږ غواړي؟ څه طریقه باندې اوبه ورکړی شي؟ د څه وخت نه ورکړی شي؟ د ورځې د خوا د شپې د خوا معنا چې د شپې اوبه شي د ورځې اوبه نه شي. هغه هم یوه ګوته کدل کې در جوي کښته چې ودې ته نه راورسېږي نه معنا دا په اوبو کې ډوب شي. معنا کله یا رومۍ یا بادرنګ چې هغه تک ته اوبه راورسېږي هغه ته باید چې د دې اوبه ونه رسېږي دا باید چې د نه وسه کار واخلي. د دوو بوټو ترمنځ فاصله څنګه وي او د دې د کښېنولو یا د نهلولو طریقه څنګه ده؟ جوې ورته ایستل کېږي نه داسې په ځای کېنول کېږي؟ څوک معنا د ډېرې په رقم وکړي په شل سانتي باندې موږ د دې فاصله ده په شل سانتي باندې فاصله ده او که د ځمکې د جوې په اندازه باندې وکړي هغه یوه لوېش معنا یوه لوېش قدر کې موږ فاصله ورکوو. هغه د ونې زور نه لري د جوې د کله د ډېرې په واویستې ده چې معنا د دې ځمکه کله کېږي نه بیست و چهار ساعت خپل زور لري شخله کوي او د جوې چې دی هغه بیا د ونې قوت نه لري کله معنا د ډریپ ده. اوس کامیابي کم یو دی د جوې ده کامیاب ده د ډریپ ده؟ د تریخ مرچک چې دی د جوې ده کامیاب دی، د خور مرچک چې دی د ډریپ ده کامیاب دی. خور مرچک چې دی تریخ مرچک چې دی هغه بیا د ونې مځکې کې معنا چیندی نه شي کولی نه دی. هغه که په جوې باندې دغسې هم ډېر د اوبو سره داسې ډېر بد نه وړي کله خوږ مرچک چې دی د اوبو سره بد وړي دغه باید چې د ډېر د لارې سره وکړی وسي. زموږ هغه بزګران چې په ولسوالیو کې یا اطرافو کې ژوند کوي هغوی د ډریپ د سیستم سره ناشنا هم دي او په طریقه هم نه پوهېږي. هغه چې په جوو کې کري د ښې روزنې لپاره څه ورسره وکړي تر څو حاصل یې سم شي؟ هغه د جوې په دغه نقشه باندې چې اوسدي هغه معنا خاکداس دی خاوره ده ورکول کېږي امبار دی په مرض زمان ورکول کېږي پر چین باندې چې وچ کېدله بیا د ونې کود ورته ورکول کېږي لږ لږ د دغه کپ په اندازه باندې د معنا د بوتل یا د پانتا یا د اوبو په کپ باندې یو کپ قدر کې موږ ورکوو څو د سپین سره لګډوو دغه ورکوو. د تلویزیون درنو لیدونکو بیا هم له تاسې څخه ډېره زیاته مننه کوو چې خپرونه مو تر دې دمه راسره وکتله او د کاکا جان معلومات ما اورېدل د خوږو مرچکو په اړه. د خپرونې په دې وخت کې راځو یو لنډ ځنډ اخلو او له ځنډه وروسته بیا هم له کاکا جان سره زموږ خبرې ادامه لري او د مرچکو په اړه نور معلومات ترې هم اورو. درنو بزګرانو، سږ کال په هلمند کې تر 80,000 هکتار ډیر غنم کرل شوی و. په تیرو کلونو کې د غنمو کرکیله ډیره کمه وه او سږ کال یې د ډیروالي لامل دا و چې په تیرو کلونو کې بزګرو ته دا معلومه سوه چې کوکنار د دوی لپاره ډیر موزر او خطرناک بوټی دی.
تاریخ ته یو بزګر هم زړه نه ښه کوي د تاریخو کښت دی خو آرام دی موږ په خپله هم شکر دی دا ټول مسلمانان موږ ته چې په آرام خاطر باندې نه کوي او بل داسې خبره ده چې موږ خپل کشران موږ خپل وطن یې خراب کړی دی نو هیڅوک خپل وطن خپل ځان نه خراب کړی تاریخ چې څو ششکر باندې کوي یو لازم خوشحاله ولې چې ګټه نه ورته وکړه نه ګرد ځینې خوا به دي او غنم خو نو چې هر یو کوي ولې حلال کښت یا موږ ته څه حلال نه نو موږ بزګران وو چې دا هر څه بزګران چې دا کښت یې کرلی دا تاریخ ته هغه ګرده غواړي چې مانه دا هر یو دا وکړ چې مانه موږ کال ته باید چې غنم وکړو داسې دغه ونه کړو مانه چې چا شل جریبه کرلي وه شش کال مې زړه ته نه ویلی چې څوک دې دوه جریبه وکړي مانه غنم ته زور لکه چې وایي ولې دا شمال آرام کښت نه دی حلال دی مانه غنم کړو غنم چې دی ډېر حلال کښت انسان اوس هر سړی یو خپل یو دغه ځنې وړای شي بزګر خان ملا دا هغه سړی کوچنی لوی دا ته موږ ته سوین چې دا کوچنیان ته وژه ټولې دا دغه سلا ډیر ګټه اخی تاریخ چې دی څوک پیدا نشي ځنې اخی دا سړی به سړی نه حساب دی یو کچاکبر یو بل سړی به پیدا کی ما و بل بزګر هغه هیڅ پیدا نشي ځنې وړای ټول پښک توانیان چا ته هیڅ ګټه نه کوي غنم چې دی هر مسلمان ته ګټه کوي بل کښت حلال کښت چار کښت بس موږ د پاره د خلکو د پاره ډیره پیدا کی حلال کښت بس واړو چې بس دا موږ غنم وکړو تاریخ نه وکړو د سل فصله کې د یقین لرم چې تاریخ منه وکړي چې دولت د کارخانه ورته جوړي کی او موږ د کارخانه جوړي کی زموږ د ژمي میوه په من په بدګرم وسه د بدګرم میوه په ژمي کې وسه هیڅ کله به تاریخ تړل نه کیږي د ملګرو ملتونو د سروې له مخې سږ کال په هلمند کې د تیرو کلونو را په دی خوا د کوکنارو کروندې طبیعي آفت له امله خراب شوې وې کوکنار کلیوی خواد بشریت زد دیل بلی خواد طالبان و طول گشتون در تاریاکو لپیسو سخه برابری جیم. درنو بزگرانو که غواری پا خپل کور کی پا امن که و سیجی خوشحال جوند ولری نو در کوکنارو لکر سخه لحس واخیم. ها کچک بر چی امنیتی زواکونو نیولی دیروی تای عمری قید ورکول سویدی. د هلمند تلویزیون درنو لیدونکو او د رادیو قدرمن اوریدونکو بیا هم ډیره زیاته مننه کوله تاسو نه چې تر دې دمه له موږ سره یاست بیا هم له کاکاجان نه اورو د مورچکو په اړه کاکاجان مورچاو کې ځینې وخت کله چې دوه نباتات موږ کرو دوه نباتات موږ په یوه مځکه کې کرو په یوه جوه کې یو بل نبات نه وړي روش ته وده کولی شي که د مورچکو په اړه راته ووایاست دلته هم تاسې یو څه نالان پکې کښېنولي دي چې دوه دې سره نور شیان وکرل شي نو دې په پیشرف کې یا د په روزنه کې حکم تاوان نه رسېد دا مثلا که شوتالو وي مثلا که انار وي که هر شی وي هغه وخت چې دوی پر حاصلات د شوتالو یا انار نه وي رسېدلی د لږ اخلي د یو بغل در بل بغل نه وي رسېدلی هر نوی شی چې معنا که مرچک وي که هر شی چې ورسره کښېږدي دی د غونې خپل دغه ځینې اخته شي استفاده ځینې اخته شي د لمر انرژي کشولی شي او که چېرې معنا دا وي هغه شوتالو یا نه یا زردالو هر شی چې خپل حاصلات ته ورسېږي د لږ اخلي ته له ورسېږي بیا پر ده باندې سایه ده دی بیا دغه نه شي ورکولی انرژي د لمر څه نه شي اخیستلی خپل حاصلات نه شي پوره کولی که اوس راشو د خوږو مرچکو اپاتو امراض ته په دې باندې څه ډول امراض تاثیر کوي او په څه وخت کې امراض په کوم موسم کې دې باندې مرضونه راځي ځکه ډېر مورچک موږ او تاسو ولیدل چې په دې کې مرض یې کړی دی یو ډول خراب دي دا څه لامل دی د هوا سره دوی مرض کوي که نور تاثیرات دي دغه مورچکو معنا ده شپته چې کوي یو په حمل کې د حمل میاشت په سول کې دغه شپته زیاته پیدا کېږي خو نیکه راځي یو په سرطان کې معنا ګرمي زیاته ده دوړ او خاک زیات دي دغه غوماش ولا شی چې دي په دغه وخت کې شفته د پیدا کولای شي شفته د نیښته کېږي بیا د وخت باندې موږ دوای ورکو بیا چې د سمبلې ماده سمبلې ته راځي په سمبلې کې بیا عین رژیم په دې دغه نس پیدا کولای هوا به یو کله سمه ده هوا خونه کړه باندې شفته نس پیدا کولای معنا نه ګرمي ده نه یخ دي په دغه وخت کې د شفته نس کولای که چېرې هم شفته پیدا کړي هغه موږ د واپسې وکړو هغه به ځان ځینې ورکېږي څه ډول دواوې ورکوي که دواوې درنو لیدونکو ته روښانه کړي ځکه بزګران وروڼه چې دا مورچک کري هغوی هم باید استفاده ترې وکړي کوم ډول دواوې ورکوي او څه طریقه یې ورکوي دا دوا چې ده معنا موږ ورځو دواخانو ته معنا ورته وایي چې د شفتې دوا راکړه
دا د شپتی به وسلانه کوي دا معنا یا شل سی یا دیش سی یا پنځوي سی دا به تاسو سره ګډه کړي یو ځل پوډر دی یو ځل دا باندې دا سره ګډو د جړی وو د شپتی پاک سره دا باندې پښو چې دا شی د مې زبلی د مرز د مې زبلی دوا پښې ورته په بو کې ورکوي د پوډر په بو کې ورکوي په باندې کې معنا په درې لټه باندې په درې لټه وګ باندې شل سی دا و موږ ورکوو نه دا جړی د بکی باندې بیا شل سی دا و ورکوو بیا دغه چې معنا درې د بیا ونی یا څلور د بیا دغه دبا اخو بیا پښه زا پرې چې ورسې دغه باندې پښه ډېرې د کرنې څېړونکي وایي چې په ځای دی چې دوا وپاشل شي اوس ښه سیستم یې داده چې په اوبو کې ورکړی شي ستاسې تجربو له مخې د اوبو دوا څومره پیدامنه ده که تاسې همیشه دلته کار کوي او نباتات روزئ د اوبو دا ډېره پیدامنه ده که د پاشلو دا چې وپاشل شي یو داسې وي چې هغه د ځمکې چینجی وي د ځمکې چینجی وي داسې ژره دوا ده موږ هغه پاشو د مورینه وو د چینجي په خاطر باندې ژره دوا ده هغه په ځمکه باندې پاشو چې دا چینجی بیخ ښه چینجی ونه وي هغه په دغه خاطر ورته پاشو او دا د سر د شوتې دپاره د اوبو کې ګډوو دغه بیا باندې پاشو که اوس دې ته راشي په هلمند ولایت کې دا مورچک دومره نه تر سترګو کېږي دومره ډېر نشته په بازار کې هم نشته په ولسوالیو کې تاسې به حتما څوک لیدلي وي ځینې بزګران د څېړنیز پارم نه پرته په نورو ځایونو کې هم دا کرل کېږي که یوازې دلته وي داسې چې هغه چا ګټه خوړلې وي یا معنا ګټه ورته کړې ده کرلي یو کال یې کرلي یا دوه کرلي بیا نو بل شی نه کړي بیا دا مورچک هم حاصله دا مصرف خلاص دي معنا په دغه خاطر باندې دا مورچک ګټمن دي په خرید او فروش باندې د نورو شیانو دا ښه بوځي که دلته په هلمند کې وي که په ولسوالیانو کې وي که معنا په مرجي کې په هر ځای کې چې وي دا مورچک دی دا نورو شیانو ګټمن دي صحت څومره ګټه کوي خامخا تاسې به خوړلي وي ډېر خلک یې خوري صحت څومره پیدا رسي دا مورچک دغه مورچک معنا عظمیت لري ډېر در هر څه ډېر عظمیت لري هر څومره ډوډۍ چې وخورې د غونې غمېږي نه په انسان باندې عظمیت راوړي او بل د صحت پاکړه باندې هم ګټمن دي مثلا یو داسې بادک شی چې معنا سړی وخوري دغه ترخه مورچک چې دي په باد کې پایدمن دي د قبض په د رګو دپاره چې د انسان بدن رګونه قبض دي دغه وخوري ما خپله چې خوړلی دي د نورو شیانو دغه ګټمن دي ماته پایده راته کړې ده اوس کې راشو حاصلاتو ته چې یو بوټی چې سالم ورزول شي ښه وده وکړي مرض پرې رانه شي د اوبو اوبه په سمه طریقه ورکړی شي لکه څنګه چې تاسې مخکې وویل یا د په جوو کې وکړل شي همدې ډرپ لارې اوبه ورکړی شي یو بوټی څومره حاصل ورکوي او حاصل یې څنګه دی ځینې نباتات چې یو ځل حاصل ورکوي بیا نه ورکوي ځینې داسې دي چې حاصل ترې اخلي بیا هم حاصل ورکوي نور هم حاصل لاسته راوړی شي ډېری حاصل دې حاصل څنګه دی یو ځنه حاصل ورکوي که حاصل داسې روان وي ادامه پیدا کوي د دغه حاصل چې دی معنا ادامه لري هره درېمه ورځ کېږي هره درېمه ورځ هره درېمه ورځ معنا موږ په درېمه مرچکه سره یوه کیلو اته د یوه نیمې کیلو پورې یا دوې کیلو په مرچک په بوټي پورې اړه لري که چېرې مثلا مغزن بوټی وي هغه سه دوې کیلو یوه نیمه کیلو مرچک په هره درېمه ورځ باندې مرچ کوو نو د دې سره چې به هغه موږ سره جمع کړو دا یوه جري په وایسته باندې یا سل کیلو یا دوه سوه کیلو دغه موږ دننه شکوو مرچک دننه شکوو بیا بازار ته وو درېمه ورځ وو بازار کې تاسو چاته وړئ مارکیټ ته وړاندې کوئ خلک یې رانیسي نه رانیسي خلک ورسره اشنا دي نشنا دي موږ چې مارکیټ ته بیسو د بانجان او د بیانډیو د رومیانو د دغه یو دم خرڅېږي هغه ګرده ورځ ولاړ وي نه خرڅېږي دا بس دا ولې هر سړی خریدار دی دوکاندار یې ځغلي خپل پرتاره باندې وي که په وروستیو کې د دوی د ډېر اهمیت په اړه بیا هم بزګرانو ورونو ته کوم پیغام لري چې څومره مهم دي دا مورچک یا د خواجه مورچک تر څو بزګران ورونه وکړي او ترې پیغام سره موږ وایو چې دغه بزګران موږ ورونه چې دي معنا خواري کار دي دوی بزګر دي یوې درېمې لپاره ولاړ وي نو در بیانډۍ و در هر شي چې دغه مورچک وکړي یعنې خواري اسانه ده هم یې مصرف کم دی که په اجاره واخلي او که په بزګري وکړي د دې معنا یو خروار په دوه ساعته شکېږي د بیانډۍ یو خروار په ګرده ورځ نه شکېږي نو دغه صنعت هم پر ډېر دی هم یې ګټه باندې ډېره ده د بیانډۍ د هر شي دغه مرچک موږ کولی شو چې بیا کړو هم یې خلک ډېر خوښوي هم معنا استفاده ځینې اخیستلی شو ډېره زیاته مننه کوو کاکا جانه چې د مورچکو په اړه دې درنو لیدونکو اورېدونکو ته معلومات ورکړه ودان بچی جوړي
د هلمند تلویزیون درنو لیدونکو د راډیو قدرمنو اوریدونکو له تاسې ټولو څخه ډېره زیاته مننه کوم چې خپرونه مو تر دې دمه راسره وکتله. خپرونه مو د خوږو مرچکو په اړه برابر کړې وه چې کاکا جان هم څرګندونې وکړې. د اقتصاد د پلوه یو ډېر مهم نبات دی، د افغانستان په ډېری سیمو کې بیخي ډېر کرل کېږي، خو په هلمند کې کرنه یا کرل بیخي کم در سره کېږي. راځي چې هغه شیان وکړو کوم چې موږ ته پیدامن وي، کوم چې ښه مارکیټ لري، کوم چې د صحت لپاره ګټمن وي. مرچک هم یو له هغو سبزیجاتو له ډلې څخه دی. نو په دې اړه مو نن خپرونه وه. د خپل تصویر اخیستونکي دوست محمد همدر نه هم ډېره زیاته مننه کوم چې د تصویر په برخه کې راسره مرسته وکړه. له تاسې ټولو څخه ډېره زیاته مننه کوم چې خپرونه مو راسره وکتله واورېده. تر بیا چې زه بصیر الحق عدیل د یوې بلې خپرونې سره ستاسې په درنه خدمت کې راځم، تر هغې درنه اجازه اخلم. لوی الله مو مل شه، خوښ او خوشحاله اوسئ.